قبل بیان منکری توحید و ہلاکہم، بیان د منکرین توحید و بیان د ہلاکت منکرین توحید دلتا بیان د دلائل توحید وان النجات فی التوحید اور نجات چی دے دا پا توحید کی ددیرو کو خلاصہ جزاء الاعمال یقینیون، جزاء دا اعمال یقینی دا و بیان حکمت خلق الجن والانس، بیان دا حکمت دا پیدا کولو دا پیرانو دا بنی آدمو دے بأن المقصد من خلقهم ان يوحد الله تعالی ويعبدوه، پدی شان سرا چی مقصد دا پیدا کولو دا دے چی دی دا اللہ دا توحید قائل شی اور دا اللہ عبادت و بندگیوں کی و بیان دلائل التوحید اور بیان دے دا دلائل التوحید والتذکیر بایام اللہ و بما بعد الموت، پنور کولی پا حوادث دا اللہ پا ما بعد الموت سرا، والتسلیت للنبی علیہ السلام اور تسلی دا نبی کریم علیہ السلام تا بأن تکذیب الرسول والاستہزاء بهم عادتهم القدیمہ، تکذیب دا رسول و استہزاء پا دی پسی دا دی عادت قدیمہ دے چی دی دا سکی، نو تصبر کوا فلا تحزن ولا تکن فی ضیق مما یمکرون، تصبر کوا او مکی گا پتنگے کہ داغن چی دی کم تدبیر بد جوڑی، باقی درزق کفیل چی دین وغا اللہ دے، والسماء بنیناها بأیدن، اسمان جو کہنے ما پخپل قدرت اپ قوت سرا، دا بیا موز میرا عاملہو دے، بنین السماء بنیناها فعل مشتغل بھی ضمیر شو کدے پہ مسلط چی بینہی لنسبو علی المفعولیت، وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ بے شک ہمونگا قدرت لرون کیو لقادرون، والارض فرشناها دا بیا موز میرا عاملہو دے، مکم خورا کڑی دا فرشنا الارض فرشناها فنعم الماہدون دے خورون کیو منگا، ومن کل شین خلقنا زوجین، دا ہر شی نما پیدا کری دی جوڑائے، حیواناتو کشترے، پا عقل مندانو کشترے، پا پیریانو کشترے، پا بنی آدمو کشترے، پا غنو کشترے، گلونو کشترے، دن کا راجا رات کی رانی، در روز راجا چکمیو اگا در روز دے ہو، رات کی رانی اگا دش پیدا، قجرو کشترے ناری نو زنانا، لعلکم تذکرون دے دا پارا چے تاسی پن واخ لے، ففروا الاللہ او تختے دا عقاب دا اللہ نا ثواب دا اللہ تا، ففروا من عقاب اللہ تعالی الى ثوابہ، انی لکم منہ نذیر مبین، بے شک از استاسو دا پارا دا اللہ دا طرفنا نذیر یرون کے ظاہر، ولا تجعلوا مع اللہ الہا آخر، مگر روے اللہ سے رب الالہ، انی لکم منہ نذیر مبین، بے شک استاد پالد یہ نذیر ظاہر، یردرکم دا شرک نہ بچ ہے، کذالک مات الذین من قبلہم من رسول لا قالوا ساحر او مجنون، تسلی دا نبی علیہ السلام دا ندی راغلی آکسان چی پخوال دینو غید نراغلی او رسول مگر دیو تویلی دی ساحر دی او مجنون دے، اتواسو بے یا دیو بلتا بدیو وصیت کے نو وصیت خوی نہ دے کرے، خدا دا دی تغیان دے، بس اتفاقاً برابر را روان دینو،
بل هم قوم طاغون، بلکہ دا یو قوم دے سرکش. فتول عنهم کنارہ شل دین فما انت بملوم، نیت ملامت کڑے شے ولی لانک بلغت، تا خپل ذمہ فارغ کړه، تا چې کوم دینو تبلیغ وکړه. وذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین، پن ورکوا بیشک پنچ دے دانف ورکی مومنانو تا، دا مومنانو پر پنچ کم دے دانف من دے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ندی پیدا کری ما پیران من آدم لامرن الا لیعبدونی، مگر چیز ما عبادت. غایا مصلحت حکمت پا پیدا کولو دا پیران بنی آدم کم دادے، باقی غای کدا لازم ندا چیز دی خامخا حاصلی گی. وجود دا مغیا دا غای سرا دا غای دا مغیا سر ضروری ندے. یو سڑے وئی بریت القلم لاکتبہ، قلم میں جوڑ کے چی لکل پہ حکم نو دا ذریع خو نہ دے چی خامخا دی پی لکلو کی، کلا غایا حاصل شی او کلا خاص حاصل چی کم دے دانشی نو دا دے سوک نو ہوئی چی عبادت خو خلق ٹول نہ کئی، علی ما دے عبادت تا پارا پیدا کری. ما ارید منہم من رزقن، کلا باعث پا سرکشے بانے طلب دا رزق شی، دا رزق دا پارا سوک چی کم نینو منکر حدیث شی، سوک منکر دا ختم نبوت شی، سوک منکر دا مذہب شی، دا رزق پا وجہ. سوک داغے دا پار اغلا کی، سوک دوکہ کی، سوک جواری کی، سوک رشوت علی ارادن مددین دا رزق. وما مرید ان یطعمون، ایرانتی دی مالا طعام را دا رزق دی موار خود دیما. خیال رزق میں رازق کا کوئی خیال نہیں، دا رزق پا خیال کے دا رازق خیال پاتے نشو. ان اللہ ورزاق ذو القوت المتین، بیشک اللہ رزاق دے دیر رزق رسان دے، اصاحب دو قوت محکم دے. فإن للذی ظلموا ذنوبا مثل ذنوب اصحابہم، بیشک آکسان پارا چ ظلم کریو حصہ دا مثل دہ حصے دا اصحاب دی، مثل نصیب اصحاب من العذاب فلا یستعجلون، دی دے تلوار نہ کی. والذین کفروا من یومہم الذی یوعدون، ختم کئی پوعید بانی چنچ مخ ان الدین لواقع برات الاختتام شو. ہلاکت یا کسان نہ پار جی کافران دی دا اغرزنا چی دی سر وعدہ کولی شی. دابل سورت شروع تے سورہ تور وائی، ایک دا سر دے پسر کے دا تور کلمہ ذکر دا، دا تور اونا مولی پنم دا سورت التور سر تسمیہ دا کل شو پیسم دا جس سر. 250 سورت تے پیتباد دا جمع اشپاگویایم دے پیتباد نزول سورہ سجدہ نرستو نازل شوی. دا دی سورت ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے خاتمی دا سابق سورت کے اللہ وعید بیان کو. فَوَالَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمُ الَّذِي يُوعَدُونَ، اور دلتا پہ ابتدا کے اللہ توحید بیان کو اور وعید بیان کے دا پا دا منکرین دا توحید. ان عذاب ربک لواقع، مخ کے بیان دا مجازات ہو اور دلتا تفصیل دا مجازات دے. دا دیر منیر کو خلاصہ العذاب على معاندی الحق آت لا محالتہ، عذاب معاندین دا حق باندې راتون کے رخا مخا. ولذا اکدہ بالجمل القسمیت، دیو جن اللہ دا موقت پا جملو قسمیو سرا. فإن الانکار اذا کان اشد کان التاکید اشد واقوى، چکل انکار سخت وی نو تاکید بہم سختی.
تاکید مزیل دے، انکار مزال دے، او حال د مزیل پشان د حال د مزالی نو قوتن و ضعفن. والتذکیر بما بعد الموت، پس تمر نپن ورکول پا واقعاتو. وَأَنَّ الْمُؤْمِنِينَ مَعَهُمْ إِذَا كَانُوا مُؤْمِنِينَ وَإِن لَّمْ يَعْمَلُوا كَعَمَلِهِمْ. اولاد د مومنانو چې کله مومنان وي نو په مور پلار سره وي قیامت کی جنت کی، اگر کدی پشان عمل گے تکرمتا للآباء، د پار د تکمیلی د آباؤ، د تکریمی د آباؤ. اور دو صورت موضوع دغه د المجازات، مجازات العمل یقینیت، مجازات د اعمال یقین، ان خیرا فخیر وان شرا فشر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والطور قسم ری پتور بانی، تور نوم دا غر دے، دا موسیٰ السلام دراز مقام دے. وکتاب مستور، پا کتاب کے لئے گلے شوے دے، لکلے شوے دے. قرآن پاک دے یا مطلق کتاب دے آسمانی. فی رق منشور، پیو کاغذ پیو قرطاس کے چاخور دے. والبیت المعمور قسمری پا بیت معمور بانی، اسمانو کے التک کعبہ دا محاذات دا بیت اللہ کے، ملائک داغی طواف کی، یا پا دریم اسمان کی، یا پا شپگم کی، یا پا اوم کی. والسقف المرفوع قسمری پا سقف مرفوع بانی چا اسمان دے، دا مقام درات دا نبی علیہ السلام. والبحر المسجور قسمری پا دریاب ڈک المملوع، دا مقام دراز دو اغا یونس علیہ السلام. دا طول جملے قسمیه شلی. اقسم بالطور وکتاب المستور والبیت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور ان عذاب ربک لواقع. بیشک عذاب در رب ستا واقع کی دن کے دے. ما له من دافعین، دیل دفع کون کے نشتا سو کے نشی دفع کولے. داریہ سے اوچے دا دوزخ اور و پیوسیلی سوڑ کم، آسوک دفع کولے نشی. یوم تمور السماء مورن، پچہ حرکت کے اسمان پہ حرکت سرا. وتسیر الجبال سیرا، سیر کے غنہ پہ سیر سرا، زائل سی دخپل اماکننا کان حبام منبسا گرد الزول شوی. فویل یومئذ للمکذبین، ہلاکت تی پا دغرد دپارا تکذیب کا ان کو. الذین فی خودین یلعبون، دا دی صفت زامہ دے. اگر مکذبین کے دی پا غپکیدو کے لو بکی پا باطلو کی، فی خودین فی باطل یلعبون. یوم یدعون الى نار جہنم دعا، دا دا ہلاکت بیان شو. پارچ دفکولی شی پا سختے سرا اور دا جہنم تا دعا پا سختے دفکولو سرا. پختو کی دیتا سوئی سوتا ہوئی دا کڑا تیلا چولا دا سے اور کی پدرس بلائن لیوے دا کڑا ورکا. هذه النار التي كنتم به تكذبون، ویلے بیدت توبیخن داغور تاسو دی تکذیب کو. افسحر هذا، تاد پیغمبر تا ساحر وینو دا سحر دے اوسا. ام انتم لا تبصرون، کن تاسو وینای نڑاندے ہے. اس لوحا داخل شورتا. فصبروا او لا تصبروا، کا صبر کوئے او کن کوئے دوڑا برابر دی. سواء علیکم، برابر دے پتا سبان دی صبر و عدم صبر. انما تجزون ما کنتم تعملون، جزا تاسکم عمل کو. ان المتقین فی جنات و نعیم، بے شک متقین پرہیزگاران با پا جنتونو پا نعمتونو کی. اغا وعید سے دا وعد سے
فاکہین خوشائش بئی پا حال کون دی خوشائش بما آتاهم پاغچ دیل اللہ ورکڑی ربهم رب دی وقاهم ربهم عذاب الجحیم ساتلی دی لرا یعنی او بساتی دی لرا رب دی دا عذاب دی جہنم ویقال لهم دی تبویلشی کلو واشربو هنیئا بما کنتم تعملون خورے او اسکے خوشائش خوش انجامہ پس سبب داغا چی تاسو عمل کو عمل سبب عادی دے دا پارنو متکئین علی سر مصفوفہ پہالکن تکیاو ان کی پا تختنو بانی چا مصفوفی صف پسوی مرتبی منظمی یو کٹیو شان پروتی بلبل شان پروتی بلبل شان پروتی نو دا خنخ کاری نظم یو خشے دی وزوجناهم بحور عین دیل بجوڑور کو حور عین عین جمد عیناء دا لکبید جمد بیضاء دا کبار الاعین والذین آمنوا آکسان چ مومنان دی واتبعتم ذریتهم تابی بی ذریت دا الصغار والکبار بی ایمان پا سبب دا ایمان سرا وَإِن لَّمْ يَعْمَلُوا عَمَلَهُمْ تَكْرِمَةً لِلْآبَاءِ اگر کہ دی پشان عملی نی کرے دا پارت تکرمی دا آباؤ الحقنا بهم ذریتهم پیو دی پر ذریت دی دا دے اچت عمل مورا پلار کرے دے فیدے اولاد تو مورا سیدہ وَمَالَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ شَيْءٍ نبکمو دا عمل دا دغے مور پلارنا حیث شے ایکی ماؤں کمین را دی کل امرئن بما کسب رہین ہر دوان چی دی کسب کری عمل کری پائی گانا دے بس وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهٍ وَلَحْمٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ دیل با امداد برکو پا میوو سرا او پا غوخی سر داغانا چی دی اشتحال ہے چی قصہ قسم غوخی خوخی کدا مارغانو خوخی کدا سواریو خوخی کدا چه خوخی کدا بلے خوخی یتنازعون فیہا کأسن ورقیب یبلتے تعاتونا پا دی جنت کی کأسن کاسا پیالا من خمرین دا شرابنا لا لغون فیہا نبا لغوی پدے کی ولا تاسیم نبا پکی گنائی کہ دنیا دے شراب و پشان بنی وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ لَهُمْ او گرجی پو دیبان غلمان خادمان دو دی پا شکل دا علکانو کَأَنَّهُمْ لُؤْلُؤٌ مَكْنُونَ گویا کہ دا با ملغلرئی پٹا آبدار مغنی چوتوئی لا گردون پہ نیر آگری وفن مخدوم علی الخادم کفر قمر لیلت البدر علی سیر الكواکب خود مخدوم فضیلت با پا خادم دوم رئی لکا فضیلت دا قمر پشپا دا بدر پا نور و کواکب واقبر بعضهم علی بعض یتساءلون مقبل بعض پا بعضو بانی یو بلنا بسوال کئی قالو یو بل سر بخبری کی تلززن استلزازن قالو وائی بدئی انا کننا قبل فی اہلنا مشفقین بے شک من مخل دین پا دنیا کے پخبل کے ریدن کی دا اللہ دا عذابنا خائفین من عذاب اللہ فمن اللہ علینا احسانو کا اللہ پنگل وقانا عذاب السموم منگی اساتو دا عذاب گرمنا سموم اغاو دے تدخل المسامات کہ مسامات تو ننوزی انا کننا من قبل ندعوه بے شک منگو پخوال دینا چمنگ دا اللہ عبادت کو نعبدوه انو البر الرحیم بے شک اللہ تعالی بر دے احسان کون کے دے اور رحم کون کے فذکرہ تو تپن ورکو فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون
نه ته په انعام د رب سره کاهن او نه مجنون. دا دویم رکوع شروع کیږي د سوره نجم نه، د سوره طور نه. د دې رکوع مخکې سره دا ربط مناسبت تی چې څنګه مخکې بیان د مصدقین او د مکذبین او د مجازات داغي وو، دلته هم بیان د مکذبین او د مجازات د مکذبین. د دې رکوع خلاصہ یقول الله تعالی لنبیه علیہ السلام کن ساعیا فی التبلیغ. پیغمبر ته الله وی چې ته سعی کوو کې شو په تبلیغ کې. واجر سلسله التبلیغ، او جاری کا سلسله د تبلیغ. للمنکرین عن تبلیغ کا هذه الموانع، د منکر تبلیغ پر دا موانی دا کوم الله ذکر کوي. فما ظنوها موانع لیست بموانع فی الواقع. دی چې کوم موانی غنی دا موانی په حقیقت کې نه دي، دا د دې په فاسد ګمان کې موانی دي. لأنهم قال لك شاعر کاهن مجنون متقول، تا توی شاعری ساحری مجنونی د ځان متقولی ځان جوړه. ولیس کذالک، دا موانی او امر خدا رنگ نه دي، دا نور موانی والا. وان تدبیر الله تعالی غالب علی مکرهم، د خدای تدبیر د دې په مکر غالب دی. او بیان بعد دلائل توحید او بیان د بعد دلائل توحید دی. والتذکر بایام اللہ بما بعد الموت، پند پایام اللہ سر و پما بعد الموت سر. والتلقین للصبر والتسبیح والحمد، تلقین د صبر تا تسبیح تا حمد تا. والترغیب الى صلاة اللیل، اور ترغیب د صلاة اللیل تا. دا د رکوع خلاصہ دا. اللہ فرمائی فذکر فمان تمرد کاہن ولا مجنون، پنور کوا دیتا پا قرآن سرا نیت پا نعمت درب سر کاہن او نه لیونے. ام یقول شاعرون، اے دیدو چی دا شاعر دے. نتربص به ریب المنون، منگ با انتظار کو تا بدمانی دا حوادث دا زمانی او دا حوادث دا مرگ. مرگ با پیراشی من ذکر کہ من مانا سل کے قطن اقطع الحیات دا جن ختم کی. قل تربصو، تو انتظار کوئی فینی معاکم من المتربسین، زم تاثر انتظار کو ان کو نہیں. دغمانی خو اللہ دفق. ام یقول تقولا ام تام احلام بهذا، دی تقبل اخونا پا دی بانی عمر کئی. نا عقل سلیم خدا نوی چی دا ہوایا، دا مانی ندے. ام هم قوم طاغون، بل هم قوم طاغون، بلکہ دا یو قوم دے سرکش. دا طول خبر باعث سرکشی دا بس. ام خود تقولہو، دا بلمانی ذکر کی. اے دیدے چی دا حضور تقول کے برطول پار تکلفی دا زانے جوڑ کری دی. بل لا یوقنون، بلکہ دی بل لا یؤمنون، بلکہ دیمان نہ روڑی، دا تقول نہ دے. فلبحدیث مثلہ ان کانوا صادقین، کا تقول ہی نہ تاسو عرب یہ کہنا تکڑا شے دا سے جوڑ کے راتوی پہ خبر سر مثل دے قرآن کچری دی رشتی نہیں. ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، دی پیدا کشی تو بغیر دیوشینا خالق نشتا، زان لا پیدا دی کنه دی پخپل پیدا کون کی دی نادام نشتا. ام خرسمات الارض بل لا یقینون، دی اسمانت مکا پیدا کی دی نہیں دی پیدا کری بلکہ دی یقین لے رہے. ام عندهم خزائن ربک ام هم المسیطرون، دی سر خزانی دی رب دی کی تقسیم ہی ہے کنی دی مسلط تی پخلق و معاشتہ دی دام نشتا. ام سلم یستمعون فی،
ایا دوی د پارشته دی اندر پای چې دی هغه کې اوریدل کی چې پورته وخی جو خبره معلومی کی فالیات مستمعهم بسلطان مبین نات دی اوریدون کې د دی په یو دلیل ظاهر سره ام له البنات ولکم البنون خدای له دی لونه تعال د زامنی دا بیا د انکار د پاره ام تسلم اجر 3 سال اجر کې بلکې نه کین هم مغرب مسقلون چې دی د غرامت او تاوان دا غینه درانوي ام عندهم الغیب فهم یكتبون دې سره غیب د چې غینه لیکل کی داوم نشته دا ټول موانی الله دفع کړ امرونه قاعده بلکې دی اراده لري د قید د تدبیر په مشورې دارونو دکې په نورو مشورو کې فالذین کفروا هم المکیدون اکسان چې کافر دي مغلوب دي پکې کہ مغلوبون فی الکید ام لهم الہ غیر اللہ دی لیلا غیر دا اللہ نشتے نشتا سبحان اللہ عما یشرکون اللہ غیر چی دی شریک پیدا کی وَإِن يَرَوْا كِسَفًا مِّنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُ سَحَابٌ مَّرْكُومٌ په شرط دی کوینی او ټوټه د اسمان نه را پریوتون کې بدی باندې لکه دی موږ اسمان نه ټوټه را غورځوا بیا به چې دا خو ګوره وریاز ده فذرهم پریک د دی لرا حتی لاقمهم الذی فیه صعقون داغه پورو چې حکم د جهاد نو چې مولای اگر سرا چې دی پاغي کې هلاکول یو هلاکون یوم لا یغنی کیدهم شیئا پاغره دفن ور کی نفور کی تدبیر د دی د دین سشید عذابنا چې ام من العذاب ولا ينصرون نسر امداد کولی وان لي ظلموا عذابا دون ذلك هغه کنه ظالمان دي عذاب د غیر لدینا په دنیا کې قحط ته رسوائی دا ولكن اکثرهم لا يعلمون اکثر الذين پوئیږي آخر کې حضور تعلیم د صبر ورکی د تسبیح د حمد واصبر لحکم ربک صبر کوا حکم در رب تا فانک باعیننا بشک تدما په مشاهده کې نما په علم کې وسبح بحمد ربک تسبیح وای متسنا رب سبحان الحمدللہ سبحان کلو بحمدک حين تقوم چکلتو دریږي مزد پارا ومن الليل او د شپې نه فسبح تدبو الله لرا شب خیزیتا ترغیب شو و ادبار النجوم او په وخت د شاکولو د ستورو کې اسدی چا سنت الفجر دی ستوري شاته شي د سنت د سوا چې کم نه دا کیږي یا خود فجر داته مراد دی دبل سورہ شروع کیږي دیتا سورہ نجم وای ادی پسر کې نجم کلمه ذکر دا ټول صورت په دې نوم اونامول شو دل پنځم صورت ته په اعتبار د جمع درشتم د په اعتبار د نزول سورہ اخلاص نور سنت شوی هغه 22م دی او دا 23م دی د دې مخ کې صورت سره د عربت مناسبت ته فاطمتی سورت سابقتی و ادبار النجوم واونا والنجم اذا هوا التک نجوم دلتا والنجم رد العجوز على صدر داغی اخر د دې پاول باندې رد شو دا محسنات بدیعیو کې دی رد الصدر على العجوز رد العجوز على صدر بل ما قبل کې رد ځان د دیو چې دیوی پیغمبر شاعر دی کاهن دی ساحر دی مجنون دی دلته بیان د شان د نبی علیہ السلام دی بن ما ضل وما غوا بل ينطق عن الهوى بل ينطق عن الوحي لا عن الهوى نو دا رسول دی په حق نو نه شاعر دی نه کاهن دی نه ساحر دی دغه خبرت په کوم راغی د دې صورت موضوع ارشادات النبی علیہ السلام یقینیت و معتقداتکم وہمیت
د پیغمبر اسلام ارشادات چې دي دا یقیني دي او ستاسو خبر کی دا وهمی دي. د دې رکو خلاصہ ارشاد نبی اسلام یقینیت وحی الہی، د پیغمبر اسلام ارشادات یقینی دي دا الہی واحدہ و معتقداتکم وهمیت. ستاسو معتقدات وهمی دي فالاتباع يكون للامر اليقيني لا للوهمي. اتباع کی دعوت یقینی امر کی دو وهمی بنی کیږي کموشان عقل السلیم. خود عقل سلیم تقد وعقولهم مؤوفة تابعة لأهوائهم. د دې عقلونه مؤوف دي، آفت زده دي او دی تابع دي اهوا فاسده خپلو. فکم من فرق، څومره فرق دی د دواړو منځ کې. بل بیان د دلائل التوحید دی و دلائل التوحید ورد علی المشرکین او رد په مشرکینو باندې. وان مالک الدنیا والعقبہ، خدای مالک د دنیا هم دی مالک د عقبہ هم دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والنجم اذا ہوا، قسم دی پستوری چکل دے پریوزی غائب شی. یا مران نے مطلق نجم دی یا خاص طور دے. جواب قسم دا دے ما ضل صاحبکم وما غوا، نہ دے بیلار شوے صاحب ستاسو او نی میلان کړه دے لار د غیتا ما لا بسل غیا. نو ساحر چې کم دیغه گمراهی، ساحر چې دیغه په غیر رواني ما انت عن الهوا انو الا وحی. نمګر دا واحدا چې وحی کول شي دتا. علمه شدید القوا، دته خول دے هغه ملک چې سخت قوتون جبريل علیہ السلام دی. قرآن صدو میں الٹا کلا ہو اڑویلی را خلاص کلا. زو میرا صاحب دا قوت تے یا صاحب دا منظر حسن دے. فستو برابر ہو بالفقر علا دے پو فقر علا بانیو. حدو غیر حیران راتو نو آوات پو یو بلخیو قتل چی باریو قتل کنارد آفسوان نگش پک سو وزریو فجو استم منو بانی رعب راگے حیبت پر آگے. ثم دنا بیان ازدیش فتدلہ زیادتیوں کو پا قرب کی فکان قاب قوسین او ادنا، شپ شان دا قرب دا قدر دا دولندو یا دا دینوم قریب تر. دا دا عرب پا محاورہ بانی محمول دے. دیو بل سر محالفت کونو لنده بے رواغستا او چه دینو دغا پا دو لندو بانی بے غش راخ کا براق ویل سلمی سلم کا حربی حربو کا زما سلستا سلا زما جنگستا جنگ ترسمینی وارسمین کذبتان تب زمان میرا سڑے. دا کی نید دا کمال قربنا. بعضی مفسرین کی اصل کے قابع قوسین دے لندے ودا خود دی دا خرپون یو خوابل خو آغا چی دی دوئی دا لندون با جوڑے لی دلی دا کنا دے سر کے خرپی دے کے خرپی امنز کے تان تیغا جئی پکین نندا پی نو چی دا راک آگے نو دا یو بلتنیز دیشی چی سوم ریزیات راک آگے یو بلتنیز دیشو مرغش لرے ہولی. نکان کا قابع قوسن پشان دا دو گواہ کو دلیندو دام کی نہیں دا قربنا. سو کوئی گنی دا اللہ غلی دل مراد دی حتی ایشا انکار کئی دا جبریل السلام نے مراد دینا. فاوحا الى عبدی ما اوحا، وحی کا اللہ پل بندہ تا اغچ وحی کولا نبی علیہ السلام تا. جبریل السلام ته وحی وکړه، جبریل السلام پیغمبر السلام ته وحی وکړه. ما کذب الفؤاد ما رأى،
ندی درو ویلی رچ سیلی دلی دی د صورت د جبرئیل السلام نا په وخت دراتو کې د غار حرانا افتمارونه علی ما یرا تا د سره مجادله مباحثه کوي پاغه چې د سیلی دلی دی انکار کوي ولقد راو نزلة اخرى لیدلو دی جبرئیل السلام درا یوزل بل عند سدرة المنتهى صد منتهى چا منتهى د علوم د مخلوق وا این ابر جبرئیل السلام بیان شتله سدرا سل کی وای د بیره ونی تا ا منتهى د علوم د مخلوق عندها جنت المأوا پنیز د دیبان جنت المأوا دی جنت او جنت المأوا دی جنت عدن دی جنت المأوا دی جنت فردوس دی اذ یخشى السدرة ما یخشى هاتو که پردو پا دی صدری بانے پردو سوچا پتنگانو ما زاغ البصرو بیلان نه دکڑے بصر نظر د خپل مقصد نو ما توغانی تجاوز کے د خپل مقصد نو لقد رآ من آیات ربه الکبرى لیدلیو پشپد معراج د آیات د ربنا چ کبرا دی عجائب د ملکوت د اسمانونو بدی دا آنچ از دیدن بروبود مپر صدما دی کیفیت کی چومبود نہ چندی گنجدو آنجان نچونی کہ جان محرم نبو دانجاو کہ تن محرم نبو دانجاو جان نیز افرئیتم اللات والعزا ما تا خبر را کہ دلات نا دا عزا نا دا منات نا چا دریم دا غیر دا دا غدوونا دا دری بوتانو دا دی الہذه الاسنام قدرت خبر دی دا پارس قدرت و طاقت تے نا دا خو جمادات تی دی سا قدرت تے الکم الذکر وله الانسا ایا خطال دی نانی خدری زنانی تلک اذن قسمت دیزا دا پدیوخ کے بیشک و قسمت تے دا ظلم ظالمانہ قسمت ان اسمان سمیتم انتم و اباؤکم ندی دا مگر نمون دی تا تم نے خدی لرستا سپلرونو دا لات دا منات دا اوزار دا اصاب دا حبل دا نائلہ دا کور نمون دی مانزر بے من سلطان کہ اللہ بدی بانے سا حجت سے دلیل یہ تمین الا الظن تابلیغ مگر دا گمان دا وہم ما تاول انفس اگر چی خواہد لے دی نفسنا وَلَقَدْ جَاءَ مِن رَبِّهِمُ الْهُدَى راغلے دی رب دی جانب نہ ہدایت اس کا منی دی منی کنی من دی منی ام للانسان ما تمنا انسان لرا اگر راضی چی دے کم آرزو لری چی دیو اسلام بدن شفاعت کی نا ما کمات المرء یدرکو تجیو ما لا تشتہی السفن فالآخرت والأولى دے الاخرتم دے او دا دنیاوم دنو دا دویم رکو شروع کی گی دا سورہ نجمنا دا دی رکو مخ کے سرا دا ربط مناسبت تے مخ کے بیان دا توحید او دا رسالتو او دلتم بیان دا توحید او دا رسالت دا دی رکو خلاصہ معتقداتهم ظنیت فلا تبال من ذالک د دې معتقدات وهمی دي پدې پروا ملرا وان الشفاعت باذن الله تعالی شفاعت په اذن د الله سره وي وان مبلغ علم الكفار الدنيا د کفارو د علم مبلغ دنیا دا بس نو اند دین نزي لأنهم ينكرون عن الآخرة دي دا آخرتنا منكر دي وبعد دلائل التوحيد بعد دلائل التوحيد الله ذکر کی واتق ما بعد الموت او تذکیر جب ما بعد الموت
وان الامر ليس منوطا على تزکیتهم نفوسهم، دا امر موقوف د دې په تزکیه کې ځان صفائی کی بدی پاک شو، بل یذکی من یشاء، خدای تزکیه د من یشاء ولم بمن اتقى، علم هغه چې څوک متقیان یا خدای ته معلوم د ځان خور څوک صفائی کوي. کس نو گوید که دوغ من ترشس لیکن انداز چشی دمی گیرن. وَكَمْ مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِن بَعْدِ أَن يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَن يَشَاءُ وَيَرْضَىٰ. ډیر د ملائکونا په اسمانونو کې نفع نور کی شفاعت د دې هیڅ شی مگر پنچ دی ته اجازت ورکی اللہ کہ ملائک شفاعت کی مقرب بندگان دی غیب هم د الله په اذن کی چار اراده ولري و اردا اورادی الله دی په شفاعت بوتان د نه اجازت ته نه په دې شفاعت رضا منګشته. ان ذیم لمن اخرت لا يسمى الملائک تسمیه الانثى، بشک کسان چې ایمان په اخرت نه لري دی نومک دی ملائکو در نوم د زنانو وما لهم بی من علم ندی پا دی بانی سا علم ایسی خلقهم دیلتا حاضر پیدای فقید دی این یتبعون الا الظن دی تابع کر دواهم وان الظن لا یغنی من الحق شیئا بی اغمان تخیل دی تخیل کرده دا نفع نور کئی دا حق نہ حصے یا فیم المطلوب منه العلم کم دا کی مطلوب علم یقینی علتا ظن مفید نہ دے ظن پا ظنیاتو کی مفید دے ظن پا یقینیاتو کی مفید نہ دے یقینات بارا با قطعی ثبوت قطعی دلالت دلیل پکاری. فاعرض عمن تولا اعراض کے چسو روگردانی کی دا پخوا دا برد جہاد نو اندکنا ذکر زمانہ ولم يرد الا الحیات الدنیا انم غاہدی بس دا دنیا منظور نظر دنو ذالک مبلغهم من العلم دا مبلغ دا علم دا دی دے دا علم نا بس دی تا علم رسیدل دے. ان ربک عالم من ضل عن سبیل رب تعالی اچ گمراہ بھی دلار دا خداینا وہ عالم من اطلاع تا اچ سوک ہدایت ممی بھلے ما فی السماوات و ما فی الارض دیکھ میں شی پاسمانو پزمکو کی دی ومنه الضال والمهتدی لیجزی الذین کی جزاور کی لام دا عاقبت تپارا دے چی جزاور کی آکسان تا اساؤ چی دی بدی کرے دا بما عملو پا عمل دا دی سرا سجزا دا السوء دا بدای جزا دا ویزل احسن بالحسنہ جزا کی احسان کر دے پا عاقبت حسنہ سرا دی احسان پا توحید کرے احسان پا طاعت کر دے. الذین حقسان یجتنبونا چی دین اجتناب کی کبائر گناہوننا والفواحش دی بہائی دی گناہوننا الا اللمم اسلام انقاطع مگر صغائر کتیوشی صغائر کلکی گی دا اغا محسنین دا خلق. ان ربک واسع المغفرہ بیشک رب ستا واسع دے فراغ دے مغفرت علم من بکم علم دے پدیوبان پتا سبانی انشاءکم من الاتاد پیدا گرما پہ اعتبار دا اصل سر وَإِذْ أَنْتُمْ أَجِنَّةٌ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ چکم تاسو جنینان وائے پا بطونو دا امہاتو دا میندو کی فلا تزکو انفسکم دزان صفائی مکوئی چی منگا دیر پاکیو علم من اتقا اللہ علم پا چکم متقیوی دا دا خدای پا تزکیہ بانی کی ستاسو پا تزکیہ نکی. دا درم رکو شروع کی گی دا سورہ نجم مخ کے بیان دا مورزینو او بیان دا وبال دا دیو دلتم بیان دا مورزینو بیان دا وبال دا دیو دا لمخ کے بیان دا دلائل و توحیدو
عدل توم بیان دے دلائل و توحید. ددیروں کو خلاصہ علیہ علم بأن كل شخص يجدو جزاء عمله. دی پدی عالمان ندی کہ ہر سڑی تبا جزا د خپل عمل ملاوی کہ خین خو کا بدین بدا. وان المجازی هو اللہ تعالی، اور جزا ورکون کہ اللہ تبارک و تعالی نے کما جازا آدم و سمود و قوم نوح من قبلو، لکه جزا ورکړه الله پاک عادیانو ته سمودیانو ته د نوح علیہ السلام قوم ته مخکله دینا. واهلكهم بتکذیبهم الرسل، دی خدای هلاک په تکذیب د پیغمبرانو سره کیته نسبت د دروغ کو. وباعمالهم القبیحه، او پامال قبیحه سره. والتذکیر بایام الله تعالی وبما بعد الموت، پند پما بعد الموت سرا پا ایام اللہ سرا. وبعد دلائل توحید، بعد دلائل والتذکیر بعلاء اللہ، ادو خدای پا علاو پا انعاماتو باندے پنور کول دی. افرئیت الذی تولا، توینی آغا سوک چا غیراز کئی دا ایماننا، لکولی مغیرہ پا نسبت کی نازل لے حکم عام دے. وآتا قلیلا، چا وربانی سا قرضوا لگی تورک و اقدا ومنع الباقی، باقی منک. این علم الغیب فهو یرا، ایا د سلام د غیب دی چې د هغې نوین هغې نه خبرې کوي. ام لم ينبأ بما فی صحف موسی، دته خبر نه دی ورکړی چې صحیفو د موسی السلام کې و ابراهیم الذي وفا، هغې بیا السلام چې وفا کړې وه په عهد الهي او باندې. د څه خبرې؟ اللہ تزرو وازرتم وزر اخرى، د بکلوی دا کارو کا گناہ دے دما پکارا نہ باری او نفس وازرہ وزر د نفس اخرى، کیا تخلاص. ولیسان الا ما سعى، نیسام غیر چې د سعی کړي. دا د معتزله دلیل دی چې هغوی وایي یو عمل بل د پاره مفید نه ګرځي. آل حق وائی یو بل پارا مفید گردی. مخی تیر چه دا مور پلار دا تکریمی دا پارا اولاد دا عمل نی کرے و اغیل مقام ملاوی گی. یہاں کی راغلی چه کم زویلو القرآن اول بی سوال دا تاج مورد پرات دانی کی تاج پسری گی. قرآن زویلو ختم کرے دے اور تاج پلارا مورد پسری گی. دیو عمل بل دا پارا مفید گردی. باقی دا چه راغلل یا خدا د صحیفو بیان دے مخکنو. زمون دا کتاب دا حکم دے للانسان ما سعا و ما سعی له، دک مسعی کری پخپلا یا د پارا سعی شوی دوڑا ورسی. دلائل پہ دال لی بل لیس الانسان علی الانسان الا ما سعا، لام پا مانا دا علا سر دے. یا سعی دو قسمہ دا، یو سید د مباشرت یو سید د تسبیب. چې مور پلار پسې سړی دعا کوي، مور پلار پسې د خیر کار کوي، دا ولې اور پسې کوي؟ هغه تربیت کړی دی، سبب یې هغه پیر ته دعاګانې کوي، استاد ته دعاګانې کوي. ولې؟ دا د سببیت مقام دی. حاجی محمد امین صاحب ویل د مصر جهاد کې شهید شوی دی، دلته مریدانو ختمونه کول، خیراتونه کول، دعاګانی کولی. دا اولی خو عقیدت ور سره کړ، اسی چا اخبار ته ور کړی. نورم جوابونه کوي. الیس الانسان الا ما سعى عدلا، دا عدل تقاضا. واما فضلا فلو ما سعى ما سعي له، دا فضل تقاضا دا چې ما سعام دے ما سعي لهم دے. والنسائی سوف یرا، کوشش د انسان زرد چې دا به اولی دی شي، دته به پته ولګي پخپله. ثم یجزاه الجزاء الاوفا،
بیا جو د جزا پورا وان الى ربک المنتهى بشک رب ته منتهى ده انو اضحک ابکا اللہ خندول کی اللہ جڑول کی مبکیم اللہ دے مضحکم اللہ دے امات و احیا خدای مڑکول کی خدای جمدی کول کی انو خلق زوجین ذکر والانسا پیدا کی جوڑے نارینہ و زن من نطفت اذا تمنا نلفینا چکلوا چولی شی پنفس دا امی کی پرحیم دا امی کی وان علیہ النشأة الاخرى پا اللہ بنے دویم پیدا کول دی دوبارہ انو اغنا و اقنا خدای غنی کول کی و اقنا و آت المال مال ور کی انو رب الشعراء اللہ رب دا شعراء دے شعراء استورو دی بے عبادت کو اللہ دا غیر رب دے وانو اہلک عادا الاولا اہلاکی دا عاد بنی داود علیہ السلام قوم عادی اخرى دا صالح علیہ السلام قوم دے و سمود و سمودیان چیزا دویم عادیانو فما ابقا باقی نبی دین یوتن وقوم نوحن اور ایک قوم دا نوح علیہ السلام من قبل خدنا انہم کانوا ازلم و اطغا دا دیر ظالمانو دیر سرکشانو والموتفقت اہوا اغا موتفقہ التشوی کلی اہوا اسقطها اسقط الموت اہوا فغشا ما غشا پر آلچ پٹک چا کانیو کانی پہ ورید وبے لارے کہ تمہارا پکم علامو دا قدرت دا ربانی بتو چکم دینو شک کئی هذا نذیر من النذر الاولا دا یرون کے دا نذر اولاونا دا پخانو پیغمبرانونا یو پیغمبر داتا سو تراغے آزفت الآزفہ قریب دا قیامت نشما سوا دا اللہ نا پرانستون کے علم دا قیامت اللہ سخا دے لا جلی علی وقت اللہ ہو دا دی خمین تاس تعجب کوئے بلکہ مکوئے او خان دے مخان دے او جاڑے نا بلکہ او جاڑے حال چتاسو غافل ہے ساہون غافلون سیدھے کو اللہ لرا او عبادت دا اللہ کوئے دابل صورت شروع کی گی دیتا سورت القمر ہوئی دیکھا دی کہ دا قمر ذکر آگلے دے طول سورت پا دینم اونا مولی شو تسنی لکل بیسم الجز سلور پن سورت تے پیتواد جمع و دیرشم دے پیتواد نزول سورہ طارق نرسو نادر شو دا دی سورت ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے چمخ کے اللہ دا قیامت خود ذکر کا ازفت الازفہ دلتا اقتربت الساعت وانشق القمر اگے آخر کیا دے پاول کے ذکر شو بیا رد العجز علی صدر شو دار لمخ کے بیان دا مورزینو دا وبال داغیو دلتوم بیان دا مورزینو اور دا وبال لدی التو النجم اذا هوا ودلتا اطاعت وانشق القمر قمرم یو نجم دے دوم یو ستورے دے سیار دی صورت موضوع رفع استبعاد القیامت رفع دے استبعاد دا قیامت تا فإن القیامت عبارت عن رفع نظام المشاہد قیامت عبارت تے دا پورتکولو دا نظام مشاہدنا ورکن العظم فیہ القمرو رکن اعظم پا دی کے قمر دے فالانقلاب الجزی دلیل علی الانقلاب الکلی دا جزی انقلاب چے دے دا دلیل دے پہ انقلاب کلی بانی دا دیرو کو خلاصڑو منائے رفع استبعاد القیامت رفع دے استبعاد دا قیامت تا والتذکیر بایام اللہ دا خدای پا حوادثو پا عقوباتو پنور قبول دی والتذکیر ما بعد الموت اور تذکیر دے پا ما بعد الموت سرا بیان تیسیر القرآن للذکر
بیان د تفسیر د قران دی د پند لپاره، بیان حول المحشر او بیان د حول د محشر دی. و انکار نوح علیہ السلام او انکار د قوم سلام د نوح علیہ السلام نه، او دعا ولا قومه، دعا د په قوم باندې اجابت د دعا دی. دارن عادیان. بسم الله الرحمن الرحیم. اقتربت الساعة وانشق القمر، نزدې شه قیامت او سری شو سپوږمۍ. شق القمر معجزه په دنیا کې شوې ده. حضور فومې ته اشاره وکړو او سپوږمۍ دوت اشهدو گواشه گواشه. بعض خلق وای چې دا سپوږمۍ سری کېدل خو به ټول دنیا ته معلوم، تاریخي لوی واقعه به وای، تاریخ کې به د دې ذکر وو. اول خدا د شپې وا، د شپې څوک دننه څوک باري، ټولې ویني نه. تاریخ فرشتے اور تاریخ دے گئی کہ ددی ذکر وشتے. ہندوستان کا راجا اور راجا داہر اخپل برب بالا خانہ کیوں سپونگ میں اولی دا چا دو ٹوٹی شلا اخپل الچان اخلاص کل ای چورا سید المکی معظمی تا وی چا دغا سیدا پیغمبر معجزہ کارک. نو تاریخ فرشتہ کی ددی ذکر راغلے دی. اب پرویز سوئی خاتم الانبیاء کو بغیر قرآن کے اور کوئی معجزہ نہیں دیا گیا. ختمیات بغیر قرآن بل یو معجزہ ور کړی چې ټول معجزہ نه اخو حدیثو کې حدیث خدای مانی نه. و خلق کوشش کی چې شق القمر ثابت کی غم نشي ثابتولی. و ان يروا آیه بشرد انیو علامہ یو یریزو دی ته اعراض کی شق القمر میں رزم کا سکے کہ آسمان بانے سحروں کو. ويقولوا ويدي سحر مستمر، دا سحر دا قوي دائم. وكذبوا دي تكذيب واتبعوا هواهم، تعبیر خپل خواہشاتو. وكل امر مستقر، ہر امر ثابت تے. دا اہل جنت سر جنت ثابت، اہل نار سر نار ثابت. ولقد جاء من الانباء ما فيه مزدجر، راغل دی تا دا انباء دا اخبارو کہ اہلاک دا امم سابقو دے. مزدجر عبرت زے دا زجر دا رٹنی. ازدجار منع دا پشی بشدتن پشدت سر. دا سدے یہ حکمت بالغت، دا حکمت بالغت تام. فما تغن النذر، یر نور کی دیتا انذار، دا مانا مصدری سر دے. فتول عن معراض کے یوم یرد الداعی الی شیء نکر، کہ بلن کے بلن ور کی یوشی منکر تاسدے کہ حساب کتاب دے. اور دائی اسرافیل علیہ السلام دی چ خلق را پاس ہے. خش عن ابصار، ذلیل بوسترگی ددی. یخلو من الاجدار، او دی بدا قبرنا کانم جراد منتشر، لکدا بملخانی خوار وارو. مہتعین الی الداع، مسرعین جلتی کون کی بھئی بلون کتا. یقول الکافرون، وی بکافران هذا یوم عسر، دا خودیر گران روز دا. کذبت قبلهم قوم نوح، تای پخوا دین قوم د نوح علیہ السلام، د خپل پیغمبر د نوح علیہ السلام. فکذبوا عبدنا، دا نه اضافه اند پار د عهد دی چې نوح علیہ السلام. وقالوا مجنون وازدجر، اول دالی ونه دے ارٹل شدے. فداربو انی مغلوبن، دعاو درب نچرب از مغلوب ما کمزور شم پا دی. فانتصر ما سر امدادو کی. ففتحنا ابواب السماء بماء منہمرن، پرانت ما الدرادی داسمان پاوبو ارولسو سر منصبن. فجدل عیونا فی ارد عیون، جاری میں کزمک پچنو سر ازمک و برا پری خود اسمان را پری خود دا اسمان مکو وہ پیو شلے. فلتق المول امر قد قدر، ملاقی شلو پہ عمر بان چا مقدرو پہ علم الہی کے.
وحملنا علی ذات الواحین سور کما علی سفینتین ذات الواحین پاکشتے بانی کیا صاحب تختو وگنو تختو نہ جوڑا و دسرین اور د میخونو تختوں کی میخونوم لگی تجب اعیننا جاری کے زما پا مشاہدہ کی جزاء لمن کان کفر د پار د انتقام داغا چاچ پا کفر شو من کفر سوکو نوح علیہ السلام یو من کفر یو من کفرو من کفر قوم شو امن کفر دا نوح علیہ السلام شو دا داغا دا پار انتقام دا اللہ پاک ولقد ترکناها آیتن پای ما کشتے لر علامہ خلق لیدل اول کے اور رسوم نزدې زمان کې ښکارا شوی دا فهل من مدکر سوک پند غستون کشتے چه پنوالی فکیف کان عذابی و نذر سرنگ دے عذاب زما انذار زما واقع موقع پخپل زی واقع دی ولقد یسن القرآن لذکر فهل من مدکر مانچ کے قرآن دا پند پارا سوک پند غستون کشتے یو دا قرآن علمی مضامین دی پیر سوک نہ پوئیگی یو پند نصیحت تے پا دی ہر سوک پوئیگی کذبت عادن تقدی عادیانو دا خپل پیغمبر نفأهلکناهم ما حلاکل فکیف کان عذابی و نذر سنگو عذاب زما انذار زما واقع موقعه ان ارسلنا علیم ریحا صرصرا اولی مادی بانی بعد 30 سیلائی پیرالا پین نحسن پرس پیرا کی دید پارس پیروا اگر دا اربعاوا دا شروع دا شروع شوو اخیر دا میاش کی فیو من نحسن پارس پیرا کی مستمر چا ہمیشہ دائم شوم و نحس تاغی دا دید پارا تانجا استل خلق کانو معجاد نخل منقاعر دا تنیوی دا قجرو ساقط پریوتی لکا دا ویخ دا وینا چا دا ویخ نا اوزی دن با کوٹی تنو تا گرنے با شبار بیرو غردو لکا دا خسنو با کے پریدل فکیف کان عذاب سو عذاب دما او انذار دما واقع موقعه ولقد اتى القرآن ذکر فعل من مدکر آسان کے قرآن دا پند پارا سوک پند غسون کشتے کذبت ثمود بالنذر دا دویم رکو شروع کیگی دا سورہ قمرنا دا دی رکو مخ کے سرا دا ربط مخ کے بیان دا مکذبینو او دا وبال دا گئی دل توم بیان دا مکذبینو دے او دا وبال دا گئی دے او بیان دا جسارت او دا حماقت دی دا دی رکو خلاصہ التذکیر بایام اللہ و بما بعد الموت تذکیر دا اللہ پا حوادثو او پا ما بعد الموت او بین جسارتیم و حماقتیم بیان دا جسارت دا منکرین و حماقت دا منکرین دے بیان انکرو عن اتباع البشر الواحد دی انکارو کد اتباع سے تا یو بشر دے منگو دیتا بھی کیوں اٹول خلق و انکار نزول الوحی علیہ انکارو کد نزول دا وحی نا پدبانی ادا قول خپل نبی تا کذاب اشر دا دیر سخت درو جن دی علیہ باللہ او بیان دا وبال دی دے بیان تیسیر القرآن للذکر بیان دا تیسیر دا قرآن دا ذکر و دا پند پارا دا ذکر دا قوم دا لوط علیہ السلام او انکار دا گئی او وبال دا گئی کذبت ثمود بالنذر تکذیب سمودیانو دا نذیرانو دیو نذیر انکارو دا دا ټولو شو فقالو دیو ویلو ابشرا منا واحد نتبعه ایا بشر زمون یو تابیداری بے کو